ملګرو ولی خان بابا پنځه کاله پنځه میاشتې او پنځه ورځې پس د جیل نه راغی، او بیا هم موږ د پاکستان په لکه پورې نښتو. د هغه ځای نه روان شو، کچکول یې راواغش او د پاکستان په خلکو مشرانو پسې ګرځېده چې موږ سره ولې تاسو دا کار کوئ. ملګرو، اول راغی سردار عبدالرشید خان له چې هغه هغه وخت کې د صوبه سرحد وزیر اعلی و، ملګرو په دې دوران کې چې ټول خلک په جیلونو کې وو، نو ډاکټر خان صاحب لاړ د کرسۍ ته داسې خوند دی چې یو پیره سړی والي نو بیا په ځمکه خپه نه لګي، او د پاکستان سره وزیر مواصلات شو او د ټولو خپلو سره یې رابطې ختم کړې. کله چې ولی خان بابا کچکول راواغ شو او خلک پسې ګرځېدل شروع کړل، نو محمد علي بوګ راپور ورسېد چې هغه ټایم کې هغه د پاکستان وزیر اعظم و. نو دوی وایي چې ما محمد علي بوګ ته یو دوه خبرې وکړې، وایي ډېرې مې ورته ونه کړې. یو مې ورته وایي چې کله د بابړې قتل عام ختم شو نو بیا به دوی په کورونو باندې ورتلل، خدای خدمتګار به یې ګرفتارول او د هغوی سامانونه به یې لوټل او هغې به وړل. نو په یو کور باندې ورننوتل چې د هغه اووه ورځې شوې دا زلمي چې هغه واده شوی و، نو دوی داسې نیغ په کور ورننوتل، نو دغه ښځې کنځلې شروع کړې. نو دې ښځې ته وایي چې دې کور کې سپي موسي، په دې کور کې ځناور موسي، په دې کور کې چرګانه موسي. نو داسې وکړه چې دا سپي او چرګانې راننوتې دي، نو چې هغې ګرفتار کړو د هغه ټول کور سامان یې په ټرک کې واچو. نو یو سپایي ده ته وایي دې ښځې ته چې دا جامې وبه ځکه چې هغې اوس نه واده جامې اچولوي، نو هغه وایي چې زه سوپ سامان خو تاسو خو تاسو یوړل، وایي ده دغه نه راوله ګاونډي نه، چې هغې د ګاونډي نه جامې راواخیستې. نو دې ته وایي چې تاسو لږه خوښ شي چې زه دا جامې بدلې کړم. نو دغه د په درنالت دوی ورته وایي چې هر شپه پرتوک خاون ته وباسه، نن یې موږ ته وباسه. او دویمه خور ته خبره ته ولي خان بابا وکړله چې په ثوابیه کې زموږ خدای خدمتګار بربن کې مخونه ولتور کې اول یې په کل کې وګرځوي او بیا خپل کور ته بربن ورلیږي. محمد علي بوکرا هغه یو بنګالی و، هغه چې ولي خان بابا خپل کتاب لیکي چې هغه ما ته وکتل، نو په سترو کې غټې غټې اوښکې وي، وایي راته چې ولي خانه که ستاسو په ځای ځم د قیوم خان به ما په مرګ باندې شلولی. نو زه دلته یوه خبره کوم چې هغه یو بنګالی و او زمونږ د مشرانو په بېزتۍ باندې د هغه سترو کې اوښکې راغلي، ځکه نن هغه آزاد دی. او زمونږ د مشرانو په سترو کې زمونږ د مشرانو په بېزتۍ اوښکې رانلي، ځکه مونږ نن غلامان یو. ملګرو، ولي خان بابا په خپله وایي چې موږ ټول عمر په دې کې تېر کړه په پاکستان کې، چې موږ مسلمانانو دي وایي چې تاسو کافران یې، وایي موږ چې پاکستانانو دي وایي چې نه تاسو غداران یې. نو ضرورت څه دی آخر کوم داسې تاسو سره افغانستان او د کوزو پښتنو کوم ظلم تاسو سره کړو چې دوی تاسو خپل مسکنه ملاوي، آخر چل څه دی؟ نو ملګرو، وخت تېرېده چې ایوب خان راغی او د انګلیزانو پالیسي سرته ورسېده چې څه ټایم کې مارشلا ولګوله میر تخت اندر، او دوی پکې بیا وروسته د هغه ختم کړه او دوی پخپل راغی. نو جسټس منیر والا ډاکټرین اپ نیسسري لاندې هغې والله جایز وګڼله، او دغه شانتې آرمی جوډیشری او بیوروکریټس په یو ځای ته راغلل. نو دوی د دې لپاره تیار شوو چې تاسو به د خپل ملک څنګه پته کوئ، ګینې د پیسټ جنګ مونږ بیل، د کارګل جنګ مونږ بیل، د اکتر جنګ کې ورته غون ملک پاوله کړه، او 1,44,000 سکوئر کیلومیټر رقبه ورته پاوله کړه، او 93,000 آرمی، تاریخ کې دا نشته
اغم لا راغبي سرا قديان شو او بيا ايه كان يازي شكرا جنرال ارولا راتلو او دورتا اصلا غرزلا ندولا في ايربورت باندي غادا فان راكا تاسو هم درمان كمشنو غوري تي خپل فوج دم دال دمور چي دال اسنګ خلکو التوا په مغربي محض باندې با دبر نه دز کېدلې ګولې بورې دي او دي ادم ور سره ودن نه پدغه کې په مرچو کې خزي او شرابونه وو د اېک نه دي بخپل دفتر ته خزي په بنګالیر اوسه او د غریبې زته به کولې نو ملګرو زو دلته یو خبره کوم بنګال جدا شو پاکستان مکمل ډیمورالایز ختم نو ولي خان بابا یو خبر کړی و په خپل کتاب کې چهره مونږ ځکه د پښتنو مخ د کابل نه دلی ته وړو چې کابل کمزور و نو اوس او مکه پرو فرمونه ولي خان بابا استعمال کوي چې اوس پاکستان کمزور دی نو مخ ولا کابل ته کې خو مونږ دا نه غوښتل تاسو مونږ مشرانو نه غوښتل او کله چې ون یونټ پورې نه پیره جوړ شو ایوب خان جوړ کړ نو د هغې اولنۍ وزیر اعلی ډاکټر خان صاحب شو او تور یې څه وکړه چې دلته یې خپل ورور باچا خرما په بجیر کې واچو او په بلوچستان کې شهید عبدالصمد خان بابا په بجیر کې واچو نو په دغه وخت کې داود خان راغلی پاکستان ته نو هغه چې د په ایرپورټ څخه ته نو چې ورغاړ وته نو غوکه ورته وی چې ضرور نه راته کم نه ښکاري نو هغه د ځان لک سایت تک لری ک او په زور کړه خبره و یار سبق یو رول برات نه وي و سکه مام جل کې چا سره قبل ورځ ایر په چړو ایر لغار غار چې څه دې ته رول ک الله دې وبخي ملګرو پاکستان روان شو دلتا په صوبه سرحد او بلوچستان کې نیب الیکشن ګټلو الیکشن دوی ته په والا شو خو دوی یو خبره کوي ما په والا نه انټرویو کې دا خبره کړې ده چې دوی چې بوټو مال حکومت نه راکوي چې یار آرمی نه غواړي ایران نه غواړي په بیکګراوند کې امریکا ده نو ملګرو اوس خو ډېر ښه کار دی آرمی هم غواړي امریکا مو غړی دی پښتانه دی په کوزه پښتونخوا کې حکومتو کې ولې په دې په تلک سات په سرو سره راځم ملګرو د ولي خان بابا نه تپوس شو چې اردو غواړی خپله سرکاري ژبه کو پښتو ولي خان بابا وی اردو پښتونه نو اوس به دلته یو بل خبره وکړم چې کله محمد علي جناح په دغه کې اعلان کو په ډاکه کې نو هغه په انګلیش کې اعلان وکړ چې اردو به د پاکستان سرکاري ژبه وي نو هلته خلکو جلوسونه شروع کړل او کوم کسان چې مړه شوي په ډاکه یونیورسټي کې سټوډنټس مړه شوي د هغوی اوس هم هلته یادګار دی ځکه نن هغوی آزاد شو او مونږ ځکه غلامان یو چې خپله ژبه م پرېښوده او د پردۍ ژبه مو چې تازه سرکاري ژبه کې او زه یو بله خبره کول غواړم چې کله محمد علي جناح ناجوړه شو سنا جوړو خو نه جوړه نو د دینه لیکتر خان ځان خلاصونه زیارت ته ولګو کوټه ده نو په دغه وخت کې دبه لیکتر خان ته خبرونه کول چې تر شخ دی بنته نو بیا د دې ډاکټرو کرن الهي بخش د لاهور نو هغه وخت دورت وی کته نه راځي د پسې ترسم نو چې بیا لیکتر خان زیارت ته لاړ نو دی ورته ډېر غوسه چې مانه ډېر زیاتې شوې چې ما پاکستان جوړ کړی زما او ګاندی او نروت ویم چې زه خپل خبره واپس اخلم نو دې ډېر غوسه شو نو بیا کرنل الهي بس وی چې ما د قتل خان ته چې تاسو لپاره بارشه ځکه چې زما مریض ته غوسه کېدل نه لري پکا نو دې چې بار کیناس نو د پټک ټک خو خاندل نو مورتي سر جی وله بخاندل ورته چې بډه کو ابي پتا چل گئے کو ستیا پاکستان باندې کې غلطی کی او بیا ورستو د فاطمه جنا سټیټمنټ هم راغلو چې هغه وی چې له قتل خان د دې لپاره نور غل چې زما ضرورت ته پوسکی خو دې لپاره غل چې سور هو دې پاتې شکل به ملکیږي او بیا چې واپس راغی سټیم نو په دغه وخت کې
سر خوړل داسې بویم بوله سر کې چې هغه تیل خلاص شو او نه پکې تیل بندوبست شو چې خپې اګرې ته کړې ولاړ ګون هر څه مړی وړو نو چې بیا کله دی ښه خو نو اولنه جنازه شیعګان وکړه او دویمه جنازه چې بیا مسلمانانو کوله نو دغه سر ظفر الله دغه چې هغه وخت کې هغه بیا د پاکستان دغه خدیانی وزیر خارجه و هغه ویسې جنازه نه کوم هغه جنازه ونه کړه او ویسې پېژنم بیا څوک حتی پاتې نو مسلمانو د اسین دغه سر پیوژن ملګرو دلته مونږ اردو خپله ژبه کړه نه پوهلو اثر زه تېرې نه وي نهه میاشتې چې زه مونږ بلوچ او پښتانه مشران تقریبا شپږ شله کسان هغې ونیول او د حیدرآباد کې پې دغه جوړه کړه دغه دارې مقابله پې جوړه کړه نه پې بین کړه نو ملګرو ما په تېر شوي انټرویو کې په دې بحث کړی په دې نور بحث نه کوم خو ضیاءالحق راغی چې ضیاءالحق راغی نو هغه لاړ حیدرآباد ته او علی خان بابا سره بیلو شو او هغه سره په درې خبرو باندې بحث وکړو یو د افغانستان مسله چې دوی زموږ په ځمکه باندې وایي چې دا زموږ ځمکه ده صوبه سرحد کې بلوچستان او بله د بوټو په مسله سره بحث وکړو او درې مسله په دغه وکړه په بلوچستان باندې او دغه شانتې ولی خان بابا خلاص شو چې هغه وخت کې ډېر زیاته تنقید د لاندې و چې خپل ملګري پرېښودل بلوچیان او ولی خان بابا راغې خو دا د بلوچو او د پښتنو په منځ کې د دشلیدون د دیوال اولنۍ رده وه نو بیا ولی خان یو ورځ هغه له ایر مارشل نور خان له غوټه کړې وه دا په یو دیرشم دسمبر کال 1978 خبره ده چې روټۍ وله کړې وه نو په دغه وخت کې په دغې ماښام په روټۍ په وخت کې دته ضیاءالحق ټلیفون وکړه نو ضیاءالحق ولی خان بابا ته وایي چې زمونږ کوم پروګرام و د هغې او څه زما تا سره وعدې شوې د هغې مطابق به زه یو هفته پس خپل دا کیسونه چې حیدرآباد دا به واپس اخلم او د عامه په اعلان وکړم نو علی خان بابا وایي چې ما ورته وایي چې یاره که دا اعلان ته سبا کولی شي سبا وکړه ځکه چې زه د بلوچو سره میلاوېږم او لږ سپیناوي ورسره کوم لکه داسې ښکارېده چې دا خبره مخکې نه فیصله شوې وه نو چې علی خان بابا لاړ نو خیربخش بلې سره میلاو شو نو خیربخش نورې چې کومې خبرې دي هغه څه دونه اهمیت نه لري خو په کومه خبره چې ورسره د تعلق ختمو بلوچو سره دې ته سوچ وکړو هغه دا یوه خبره دا وه چې یو کس چې شروف نومې دی شروف بلوچ چې اوس په جرنه شروف بلوچ مشهور دی او هغه غر ته ختلی دی او بل څه کسان هلته بلوچستان کې تاسو کمونستان سره رابطې ساتلي دي نو زه صرف هغه خبره کوم چې په کوم ولي خان بابا ویلي دي حالانکه چې کله خیربخش باندې په کابل کې زه هغه سره میلو شوم هغه نه ما دا تپوس کړو هغه ماله چې کوم جواب راکړو هغه په کتاب کې نشته ولی خان بابا خو ولی خان بابا وي چې څوک یې موږ دی خدمتګار او عاد به تشدد نو شیروف ټوپک اخیستې دی نو موږ تاسو سره نه شو نوتلی او څوک تاسو کوم مستران سره رابطه ساتلی ده زه نو خیربخش مري ورته وایي چې دا ته چې کومې خبرې کوې د دې نه مونږ یو خبر موږ تاسو سره په جل کې دا ته څه لګې موږ خو نه شیروف پېژنو نه کمونستان پېژنو مختصره په چیل کې یوځو او تو څو ته مونږ دننه نو دې دا اخذ نه بیا لار خره بش مری سره ملو شو نو چې هغه ته دا خبر وکړه چې بس زموږ ارڅ ختم دي نو خره بش مری دا تر پاسیت او ورته هر ورته په بکو بکو جوړل چې په مر بده نه جدا کېږم خو په جند نه جدا کېږم خو دا څه کار شته دا ورته وچینه نن ما خبر تاسو خلاص یا تاسو زموږ اسره به تنيشته